بسي هم كلا خبل يا عرفة ورنز دي كري سڑي دستر گوخ کے چھ دیا پوگو رازه کنه ماسرا رازه چې پپا رازا ګوچی روټه وخوري په خبر ځان ولې نه پوي د پپا د یس مطلب یې یس او د نو مطلب یې نو او چې پپا درته یو پیروي چې روټه نه خورم د دې مطلب دی چې غروټه نه خوري اهي بوتول شپه اوګي څنګه ته ری پته نشته چې خوب ورزی او کنا تا ته دا غي د فکر کولو ضرورت نشته هغه ته دا خپته ده چې دا غه د پاره څه صحیح دی او څه غلط ته هر څه زما پوج شوی دی اللہ مکہ کہی بند سوشو نزب زان کلم معاف نکم دا سوچ بتا ول کڑو کنا سو ضرورتو چی تو دم رو ورت لے چی ما تا تا ویلیو چی دا پاپا خپل طبیعت تی نو بیا ولیت لیگی چندا زما پو وجه دا مجیب بابا نو کریم لارا زا لا دا پاپا فکر ستا دا مزغون ہوتی ندی او دا مجیب بابا فکر دا شورو کو تس سیزی زم پاپا رضا کولو لا خبر اورا زما پا خبره دا پویدو کوشیشو کا دا و خودس دا دنیا یو طاقتم پاپا پر روٹه خوڑلو نشی مجبورو لے پا کوشش کولو که بد سدی زیاد نه زیاد خوصه بشی راتا او اسی هم زوستا غی خوصی سر عادت شم ما سوچ کرده و چستا غنده تیلنٹڈ او خیار جنه چی کم دا کنا سو ویم که زمون غنده سخت و خلکو سر ایسارشی خوز پا غلط هم زور شا چی تو سم کینو کا یس زدن نراشم رازی پاپا روٹے اخری سوال نہ پیدا کی گی دا روڑے خوراک وقت تیر شو اسو کم روڑے نشی خوڑے زوم نہ اصول دیر خی خود جوان نہ زیاد ہو نہیں قیمتی اصول چی مات شی نو اس نقصان نہ کی گی خروٹے نہ خوڑلو دا وجہ ستا سو جوند پو خطرے کی دے شی تا سو تا دا پریشانا کی دو ضرورت نشتا زدہ چا دا پارا دا خپل طولو مر رسول نشم ماتو لے پاپا تا سو حسم نہ دی خوڑلی ستا سو بلڈ پریشر ہائی یا لو کی دے شی دا کم دا وجہ چی ستا سو جوند تا خطرے جوڑی دے شی کہ یو وقت روڑے ہو نخرم منو مرم نا او کچری مرم شو منو خپل اصول نماتو چرم نا پاپا تاسو فروٹ خوڑلے شے او فروٹ خو ہر وقت خوڑلے شو گا نا دا میوے دا خوراک دا کم ٹائم دے دا خوراک سکا کم سادہ بھی عمدہ کا فرق دے انسان او زناور کے پاپا بس لے شے تاسو جی
ایڈیٹ بابا جی زمانہ ڈیر لوئی غلطی ہوئی شباب تاسو ما معاف کے ما ڈیر لوئی غلطی کڑی دا تاسو ما وائے تاسو ما نا معافی مغواڑے تاسو زمان مالک ہے تاسو نبو علی معافی نا غواڑم تاسو مشریے ما تنو پتا چھ دونہ ہر سبوشی بی بی جی ما سر خپل نا ستاسو فکر دے تاسو لا نو ویل پکار چھ دا پخلے تاسو کڑے دے ما خپل الزم سنگ پو تاسو لگولے وے چرت بزے تاسو چرت بو ملاوی کی تاسو تنو کری دا فکر کولو خبر نیشتا دا سوگنے چی زیو سورتو دا پارا پا چھوٹے روانیم سیب زمان دا لاس دا پخلی عادت دے انشاءاللہ ماں باپ سیب دیر زر رو گواری یو افتا کے با میں رو گواری خو تاسو بیا ماں سر یو وعدہ کوئے چکل تاسو واپس راشن ماں تو بیا دا غد خوخی پخلی کول ضرور خواہے جی ضرور ضرور خو تاسو دا یو خبر کول گواری کدی کور کی اسے دل گواری نو تاسو با دا مشر سیب پا اصولو جنتے روئی ہم دیر کس تاسو فیدا دا تاسو فکر مکوئے زب ډیر زر دا اصولونه بدل کم بام چکو ردا سی نه کئ ګوره دا اصول خو مشری بی بیوم نو بدل کړي ولی څه شی ویو هیڅ نه ما خو هیڅ نه دی ویلی وای کنه ما ته څه شی ویو هیڅ نه ما خو هیڅ نه دی ویلی زه لاړم الله دې ته خوشاله لري خورم خورم پلیز را پاسه زما خبر خو واوره سترګې کولاو کې سدی خوب ته مې پریدا مجیب بابا لاړو زلان دې زم ناشته تیاروم پلیز پاسه نسو سوکم نه پاسموس تاسو ته پته ده چې زه پاپا نه څومره یریږم پلیز ما سر راځې زه څه وکړم ته پوه شه او پاپا پوه شه لږ مې خوب ته پرېږده خورم پاپا بیګام څه نه دي خوړلي عیب وکړي وي پلیز پاسې ته یو ځل په خبره باندې ولې نه پوهېږې اوس په زه خپله خبره بیا نه ریپیټ کوم ته چې سم کې نو کوه ما پرېږده چې خوب وکړم تاسو به ما ته ویلی به ما به تیار کړی وې ګډ مارننګ ګډ مارننګ پاپا ما ځان له خورم له تیار کړم تاسو وې چې تاسو بنن سخري املیټ یا هاف فرای تاسو ولې تکلیف کوې زه تیار کم کنه ځان له ناشته نه تاسو به دا هندل نکړې شي د غړو دارو سربستا کپڑے خراب شي تاسو وې چې تاسو املیټ خورې یا هاف فرای املیټ ګډ تاسو ورشه ټیبل تکې نه زه ناشته دروړم زه وای په ټیبل کې دم نه زه به خپل سیټ کوم کې دې شي ته هغه رنگ سیټ نه کې څنګه چې زه غواړم خورم ناشته لپاره راځي پته نشته ما خو هغه پاسولو ما تاسو ته ویلو چې د خورم ټیبل درا وستل تاسو سي مواري ده کمکار چې تاسو په حواله او تاسو کړې نه ده سوری پاپا تاسو زه زنه اشته لګوم جی لار شاورانی ته आवाज کته دا غیب مخ کې به زه خپل فیصله اوروما جی Thank you.
جی روزانه جنگونو فسادونو سرا د دې کو سکون تباہ و برباد شوی دی څنګه به تیریږي دا جون نو ولې دا ټول قصور زما دی زه کومه دا هر څه تاسو خپلې ښځې نه تپوس ولې نه کوئ رانیا چپ شه په چپه خوله خبره واوره به دې سره چې ما څه خبره کوله هغه وکړه ما اوس چې کومه خبره کوم هغه تا سره کوم څه غواړې زه د مامي سره اوسېدل نه غواړم ټیک ده څنګه چې ته غواړې هغه شان به کیږي یاره موږ خو په خپله غواړو چې تاسو په خپله مرضیه ژوند تیر کړئ خوشحاله اوسئ خو بابا زه داسې نه غواړم زه تاسو یوازې چارې نشم پرېښودی ما چې کومه فیصله م کړې ده په ډېر سوچ او خیال مې کړې ده دې کې د ټولو ښېګڼه ده نن نه پس پترانیا بوزي او بلکور کې به اوسئ او ښه به دا وي چې سبا نه ځان نه څه مناسبه کور ولټوه سوشو ما دا سه سوچ نه دکړی دا زما فیصله نه ده زه چرتم نظم تاسو ولی فکر کوئ زما مې اوسوی دی څنګه جدا کم د زانا نشه مو سه د ستانه بغیر کنور بچی می وو نه یو خو برا سره و و زما مور جانې زه کله غواړم چې زه چرته لاړ شم تاسو یو وازه فریکدم او دا زما فیصله نه ده د بابا فیصله ده زما د تپوسې بغیر د ټولو په مخ کې وې تپوس خو پکارو کنه تاسو ته څه پته ده چې رانیې ما سره په یوازې کې دا خبره څو پیرې م کړې که نه نو څومره سختۍ سره ما منې کړې ده دومره دروغ مه وایه ما ته خبر یم چې څومره اوبو کې د رانیې په مخ کې خو درنه ټوخ چرګوټې جوړې سر نه اوچوتې د هغې مخ کې ته به ورسره څه خبرې وکړي که په تا کې دومره کلوې که نه نو خبره به دې له نه راتله ستا په سترګو خو د هغې د عشق پټې لګېدلې چېرته دې م زما نه دي منلي ما څومره منې کړې وې چې د رانیې سره واده مه کوه خو تا خپل زت پوره کړو دا واده دې وکړو ما منې کولې چې هغه واپس رانولې خو ته لاړې بیا هم دې هغه راوستله او په خپل سر سترګو دې کېنوله ښه پرېږدې که نه دومره خفه کېږې ولې او بیا جاړې م مهورې ته پرېږده ما زه دې ځي نه ما یوازې پرېږده ښه اوبه راوړم نه دي پکار زما اوبه لاړ شه دی ځینه ته ښه زم مورې هلو خراب یې څنګه یې ډېره پریشانه یم پاپا زما نه خفه دی مجیب بابا زما په وجه د نوکرۍ نه وایستو اوس هر سهار چې په منډه منډه لاندې لاړم نو څه ګورم چې پاپا ناشته تیار وله خبر یې ما نه څه تپوس وکړو چې ایګ فرای بخورې که آملیټ ته سیریس یې هغوی ستاسو لپاره ناشته جوړوله جی هی ته څومره خوشقسمت یې زما د خواښې په وس کې وې که نه نو زه به یې په تبخیص را کړم او کارغانو ته به یې اچولم ښه واوره تا هغه په هکله څه پته ولګېده چې هغه سله راغلی نه هېڅ پته یو نه لګېده د ډېر کوشش کولو باوجود هم د هغه باره کې هېڅ خبر مې لونه شو ما سره خو یاره ده موږ سره د هغه ژوند داسې تړلی دی بس موږ ته چېرته نقصان را ونه رسئ هاو هاو
سکم زړی را فکر مندم هرشتیا ورا دته یو ډیر زبردست خبر اوروما رانیا زفون کوم تا تا خبر اخو می ورا آمیرا تا وګورا سمره کولی سوفه ده ما وی چې په خپل رنګ روم کې به هم دغه سوفه اګدو او ته خبرې دلته مخې یو کچن سیټ هم ده تومره کولی دی چې پاوا کې الوتل پرېګ ده او زما کې تراشه ما تخکاری چې ستاسو مازغه خراب شوې دي ما تومره په ګرانه ده میګزونو لټاو ما وی چې ته په دې ډیزاینونو کتو خوشاله شي او ته داسې کې رانیا ته ته سپتم شتا چې د کور به روزي د وړو د دال د روجو قیمت څه دی زما تنخواه څومره ده زما یو خبره په آرام ووره دا بیل کور غشته زما د وس کار نه دی نو دا فیصله ما خو نه ده کړې د ماما جی فیصله ده چرته د خپل مزغونم کار لته تا تم پته ده ما تم پته ده چې بابا دا خبره ستا د وجنه د مجبورې نه کړې ده ته ویل څه غواړي صفا صفا خبرو کا بلې موږ په نوې کور کې نه اوسو ګور رانیا زما تنخواه ډیره کمه ده او په دومره تنخواه کې زه دومره خرچې نشم برداشت کولی خپل ټوله تنخواه خو خپل مور لور کې ته چې موږ هغه کور ته لاړ شو نو پیسې به زموږ سره نو سن سبو کو موږ ما ته پتا چې زه ټوله تنخواه د مور لاس کې ورکوم خدا هغه میاشتې ختمې دون مخ کې دا غینه زه زیاتې پیسې واپس والم و زما مازغه خو په کار نه کې چې زموږ دا کور مور د بابا په لګه تنخواه څنګه چلی نو چې څنګه هغه خرچه چلی دغه شان به زمو چلو ما که پتا کې دومره عقل ویرانیا نو نور څه پکارو ته خو به زما ټوله تنخواه په یو هفته کې خرچ کو کې بنې ګور عامر ما له یو بوکه راکا زه به دلته ثابت کوم او به خیمه چې زه ډېره په ښه طریقه کور چلولی شم پلیز پلیز پاپا زه دلته کې ناستې شم تاسو سره یو خبره کولې شم کې نه تاسو به ماته اخلي پخلي وخایي موجب ته چلیز د کورو کې تقریبا درې کال لګې دي اوس ما سره دومره ټایم نشته چې اوس تاسو ته چلو نه خیم تاسو ته پرابلم څه دی ولې د خوراک خون صحیح نه دی یا ډوډۍ صحیح طریقې سره ملاویږي نه تاسو ته نه نه داسې هیڅ خبره نشته اهو ما سره ډېر فکر دی چې تاسو آفیس تم ځو پخلیم کوي څومره بوج بوي په تاسو بس زه ډېره شرمنده یم ستاسو مدد کول غواړم تاسو ته پریشانې ضرورت نشته زه هندل کولې شم سار دو غنټې مخکې پاسم بریکفاست لنچ او ډینر تیار کم خود هر څه څنګه کیږي بابا تر کله وې دا هر څه تر سوچې حقوق ملو شوی نه جی مناسب غونډه دی بس ټیک ته گزاره به کوو نو بس عامر راته وی چې اوس به مونږه د مامي سامان د ځان سره وړو دومره پیسې را سره نشته چې نوی سامان پی واخلو ټیک وی کوم ځای نه به واخلي سامان هغه پته نشته څه مصیبت دی د مامي هغه څخه د بیډروم سامان لیدلی دی که نه تاسو او ما هغه به وړم زه اوس زه خو پخپله نه پوهېږم چې څوکم ولې ولې به وړې تو دغه څخه سامان ولې خپل داچ کې دې را وړې څه یوې ستنې وړو ته به دې هم پرې نه دم د دې زینه ډېره په سخته مې یو یو سیز را وړې دې کور لا عامر وایي چې مونږ نوی سامان نشو اغستې او تاسو وایي چې زه ستاسو دا زوړ سامان نشم وړې
نو بغیر سامان به ولی زپس مکو دکی گما بس مکو دکیگی او کو پاسمان زما در باندې سر خبرې واری تاسو ددی تاډ چپکیگی نا بس چپ شا زی جارو ما خودیم بی خوبا سا مصیبت یه دیزی نه زما د سامان لو خبرې کوي خو زه به دې ته پرې نه دم یوه ستن به رانوم دیزی نه یو نسي یا لږ په ارامو په دې کې د دومره جذباتي کېدو څه ضرورت دی تاسو ته خو امزه ګننګاره ښکارم ګورم چې څنګه وړي د دیزی نه سامان دا زما کور دی ابې دې کور د یو کس نه وي د ټولو وي دا کور زما په وجه کور دی دا ما ته پته ده چې دا ارڅه څومره په ګرانه جوړ شوي هغه پردی نه ده اینګور ده زمونږه اینګور اینګور چې کله راواده کیږي که نه نو ټول کور د خپل داچ په سامان ډک کي یوه دا عجیبه اینګور زما په قسمت پرته وه په غوسه کېده چې په خوله سره ځي هغه وی ته ولې تا ته د خور حالت مخکې نه معلوم نو آوو خو دا د دې سپېره قسمت سره ما بیا هم اینګور قبوله کړه که نه خو د دې دا مطلب نه دی چې دا زما کور ران کي او زما سامان ځان سره یوسي چې کله تا دا قبوله کړه چې ستاسو دوی کور پرېږدي او روان دی نو بیا د دې سامان اډو اهمیت پاتې نه شو ستا په زړه کې د رانیا دپاره چې څه غوسه ده هغه په خپل ځای خو ته دا هم سوچ وکړه چې دې کې ستا د زوی خوشحالي شامله ده زما د زوی خوشحالي چې د هغې سره زما د خوشحالۍ پروا نشته نو زه یې څه پروا وکړم که هغه تلل نه غوښتل نو چا په زوره د دې ځینې هېڅکله نه شو بوتلی اوس هغه څه غواړي چې د مور کور ران کړي او خپل بیې ودان کړي امیر به دا نه غواړي چرې به هم داسې نه غواړي خو چې کله هغوی نوی کور ته ځي نو سامان خو به یې پکار وي کینی به چرته او دکیږي به چرته سامان ورله هر حال کې پکار دی او دا ذمهوري چا ده د امیر ده هغه به پریشانه کیږي هر څه او په هغه باندې تېرېږي نو زما پسه چې امیر دا غم په سر اغستې که نه نو ټینګ دي شي زه څه وکړم یوه د کار ریسیپي نشته خدایږې پته نشته څه وکړم دا چک کوم کیدای شي په دې کې کیما نیم کلو نری میده شوی پیاز یو جی ورته ووایئ چې صاحب په کور کې نشته په ډراینګ روم کې کېنوې زه درځم ها السلام علیکم وعلیکم السلام اغه ما تاسو سره نه رانی سره ملاویدل غوښتل رانی سره ملاویږي ستاسو واده خو ما سره کیدونکو بیا رانی سره ستاسو سکار دی ما معاف کرا بی ما داسې نه غوښتل زه هیڅ اوریدل نه غواړم کم نقصان چې تاسو مونږ ته راکولو اخه تاسو راکو اوس زمونږ په ژوند کې تاسو څه کولو نه راغلي یئ زه خپله غلطي منم ملامته یم صرف یو ځل صرف چې یو ځل رانی سره ملاو شم پلیز آواز کوي ورته نوم مه اخلئ د هغې صرف یو ځل د هغه ما سره ملاو شي بیا به همیشه له زه د هغې د ژوند نه ډېر لرې لاړ شم تاسو زمونږ د ژوند نه د همیشه دپاره تلی یئ که دوباره تاسو زمونږ په ژوند کې د راتلو کوشش وکړو نو زه به تاسو پرې نه دم پوه شوې تاسو ګورې ما غلط مه ګڼئ زه چاته نقصان ورکول نه غواړم بهتره هم دا ده چې تاسو اوس په دې سات دیزی نه لاړ شئ او که تاسو نقصان را رسوئ هم که نه نو تاسو نقصان نه شئ رسولی ځکه چې مونږ ستاسو نه یریږو نه اوس تاسو د دیزی نه ځای وکړه زه ګاډ ته آواز کوم چې تاسو په دیکو دیکو وباسي ځای د دیزی نه خرابې څنګه یې ما
مسته یادولی واورا اگر اغله ودلتا بهزاد خا اغه چرته تو خون لی دی زهر سره ملاو شو ولی ته ملاوی دوس ضرورت اتا تا اوم د دروازی نه بدی رخصت کړي وی ملاوی دل سره ضروری و رانیا دا ویل ورته ضروری و چې زمونږ اغه حالات نه کم چې مخ کیو مونږ اغه یری دن کی جنګ نه یو کم چې مخ کیو ستا ملاوی دل راغله هم ستا ته پوسی کولو نو تا تا ورته خو نه وی زما بارکی لیونه شوی زب ورته ولی وېما ما ورته خې خبرې وکړې تش پورولو سکیږي اغله خو دې دا بوتاړ رن کړو پخپلو نوکرانو به دې په دیکو د کورا وستو زما تا غکس نه سخت نفرت ته صرف داغه په وجه نن بابا جان زم سره نشته چې په دبا نه خو دې سپلو باران مکو داغه دا پارک کم دې خیر اغه بیا دلته ناراضي او تا سره د ملګری دو کوشش پم نه کړ الله دې وکړي چې همدا سوشي الله پاما او او زه يم بوز دلا چې د دومره کوشش سره مې دا ودی سر نکړې شو خو ته ولې داسې چپ یې ستا جبولې نه خوځي ته د ټولو مخکې دا خبره ولې نه شکولې ته ولې دا ودی نشې سارولې چې څومره قصور زما دی دومره قصور ستام دی زم دا واده کول نه غواړم خو تا ولې د ځان سبرګه جوړ کړې داسې پارام ناستای ولې د ټولو مخکې دا نه وې چې زما او ستا رشته صدا مینا کې ما سره مینا زتانه نفرت کوم و دې رده نفرت کوم ستانا دا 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 ټول کارونه تا روډ دي کنه مالو دا ټول ستا توفي دي خپل دې سر لري اخلاصیکا ستل لا بابا زو د کمال انکل کورته ورغلم تا ماته ویلو بابا زو چې دای کورته ورلمنو هل تما رانی یولی ده او چې دوباره لړمنو هل تر اتا رابیا را ما مخ شو سوک رابیا اغه رابیا جا سر چې زما واده کې دوالو او هغه کمال کرا سکول دې سوچ کو زموړیم چې هغه ال د سکول او دا غبل دوی می جنم چې تا واغستونو هغه سوکو درابی کشره هور رانیا چا سره چې ما مینه کوله سو چا سره چې تا مینه کوله هغه دراوی وړه خور و دا خو تا ما ته چرته نو ویلی بابا ما تاسو ته ویلی یاره دا خو نو ویلی تا تا خو راته دا ویلو چې ته واده کول نه غواړي ځکه چې ستا بل جنې خوخه ده ما ته څه پته وا چې هغه دراوی خور ده مای ګاډ دا خو یو بل زیاتې وشو زمونږ نه زه خو په زړه کې ډېر زیات شرمنده یم چې په هغه خاندان باندې زموږ د وجه ډېر مصیبتونه راغلل زه خو په دې نه پوهېږم چې دا دواړه خویندې دلته څنګه ورسېدې کمال نیک او زړه سوان دی انسان دی چېرته ملاقات به ورسره شوی نو کور ته یې راوستې یو بله اهمه خبره د څه په وجه چې د خوشحالو ډک خاندان برباد شو بچی ما ته دا ښکاري چې ستا مور د جهیز مطالبه کړې وه د څه د پاره چې د جنې پلار د غلا کولو قدم پورته کو خو هغه وخت کې خو د واده کینسل کولو فیصله ستاسو وه او بچی یو ورځ به زم ستا د مور په شان د دنیا پرېږدم او زم به انسان خو لاړ شي مړ شي خو د هغه عملونه ژوندي وي ډیر غټ غلطی شوې دی مانه چې موږ د کمال انکل کور ته لاړ شو معلومات حاصل کو او درانی او رابینه ماپی وغواړو ولې ته اوس هم رانی سره واده کول غواړې عامره عامر سدی پاسه کنا څه خبره ده ولې مې پاسه زما کنا تاسو لري ضروری خبره ده
څه ضروري خبره کې؟ ما ته کنه ډېر ایکسایټمنټ دی، تا ته نه کیږي؟ کیږي. تا ته د څه سیز ایکسایټمنټ کیږي؟ ام د دې خبرې چې سبا به موږ خپل کور ته شفت شو. هاي زما خپل نوی کور. خپل کور نه دی، د کرایې دی. او که مالک مکان وغوښته نو په لسو میاشتو کې به واپس د کوره بارې. په لسو میاشتو کې به موږ د هغې نه لس چنده ښه کور وګورو. خبره د کرایې نه ده عامر، هغه کور خو به زما خپل وي کنه، زما خپل کور. چې هلته مې زړه څه غواړي څه کولی شم، نه به څه پابندي وي، نه به راته څوک وینا کوي. او مثلا ته هلته څه څه کولی شي؟ چې کله مې زړه غواړي نو راپابه سمه، که زړه مې وي نو پخلی به کومه، که نینه به یې کومه. خا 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 خا، مطلب چلته بستا د لاسه په موږ نه هاري تیریږي. جی نه، د بهاره به روټۍ آرډر کوو، کم از کم په هیلمټ کې په پټه خو به برګر نه روړي کنه. سمه مې ساډو به د قسم دې په دې کور کې، په خپل کور کې به په سکون سره اوسېږم. رانیا، ما خوب ته پرېږده، ټیک ده؟ سارې به شپټنګ کوو او هغه کار دونه آسان نه دی. هغه ټیم دې نه هېر شو چې مړکې دې به زما سره خبرو لپاره؟ اوس چې خبرې کول غواړم نو اوده شو اوده شه. دا خبره سارم کېدی شو کنه، دی له د خوب نه د راویښېدو څه ضرورت و؟ د ایموشن نامه خو به اورېدلی نه وي کنه، تا خبره شیر کولو نه مې اوس لږ غواړي، نو اوس به یې کوم کنه، سهار انتظار خو به نه کومه. رابې لم فون نه شم کولی، اوده به یوس کو هغه ویښه وي کنه، نو ما به کلم تا سره خبرې نه وي کړې. رانیا، د جذباتو نه علاوه په ژوند کې ډېر سیزونه وي، ډېر کارونه وي. څنګه چې زه د لیونو په شانته ستا د نوې کور دپاره کار کوم، لول مې د اوبو ټینکۍ ټیک کړه، دا هغه ځای باتروم کار نه کوو، هغه مې ټیک کړو. سیکنډ هینډ فرنیچر کتو باندې مې خپې ماتې شوې، او بیا مې د دکاندار سره قیمت کمولو سره زما مرې کېناسته. وزه ستړیم، اوس ما خوب ته پرېږده. بالکل رومانټیک نه دی، اوده شه اوده شه شب اوده شه اوده شه. ما سره د بدتمیزۍ کولو ضرورت نشته رانیا. اوس چې د نوې کور ته لاړ شو کنه، نو زه به تا نه تپوس کوم چې رومانس څه ته وایي. چې کله ته د کور صفایي په خپله کوې او په خپله دار څه خیال ساتې، او چې ته د بار نه سودا راوړې چې بیا په خپلو لاسونو روټۍ پخې او زه خورمه. ته به هم څه یاد ساتې چې څومره ښه خاوند درته میلو شوی دی. خبرې چې ما څه وکړو؟ څه وکړه تاسو؟ زه پاپا له لاړم او ما هغوی سره ښې ډېرې خبرې وکړې. دغلته د پاپا کوشچنز او دلته زما انسرس، او په آخره کې مې په پاپا خبره ومنله. څه خبرې کړې تاسو پاپا سره چې تاسو دومره خوشحاله ښکارې؟ ما پاپا سره ستا د پاکټ منی خبره وکړه، اوس پاره میاشت تا ته ښه ښکلې پیسې میلاوېږي. خو په هغه پیسو کې به نیمه سستایي او نیمه زما. پاپا کنوینس کول څه دومره اسانه خبره خو نه ده. تاسو پاپا سره د پیسو خبره ولې وکړه؟ ما ته د پیسو ضرورت نشته، زما ټولې خرچې پوره کیږي. څه به کوم په دې پیسو؟ الا په پیسو باندې به څه کې؟ ته په ځان باندې خرچه کوه، مالم ښکلي ګفټونه اخیستې شي. سوچو که ما ته به څومره ښه لګي چې ته مالم سرپرایز ګفټونه راوړې، او کله نه کله ما بهر ته روټۍ لم بوزه. اوس ضروري خو نه ده کنه چې هر وخت یوم زه به پیسې ورکوم. السلام علیکم صاحب. وعلیکم السلام. کینی څنګه راغلی مجیب صاحب؟ جی دا لالوی کرم دی، زه نیکه جوړ شوم، د خیره نوسی مې وشوه. جی دا ډیره مننه، دا خو ډیره د خوشحالۍ خبره ده. دا وایي تاسو چې نوکری درته میلو شوه؟ نه صاحب، زه تاسو سره په کار کول عادت شوی یم. ستاسو اصول د وخت پابندي دا ما کې پرېوتې دي، او بیا زما بچیم زلمی شول، هغې وایي چې څه ضرورت دی تا ته د نوکری، کور کې آرام کوئ، ځکه اکثر زوم په کور یم. که تا
تاسو یو موقع بل درکړی شي نو زه د زړه د خلاصا ستاسو خدمت کول غواړم صاحب. ٹھیک ده، نو نن تاسو جاین کوي او دې نه پس که غلطی وشو نو معافی به نه میلاویږي. نه به کوم غلطي، اوس یو غلطي به هم نه کوم صاحب. الله م نور هم شتمن که صاحب. مننه. څنګه به وخت تېروم ستا نه بغیر؟ مورې تاسو ولې داسې جاړئ؟ چې داسې جاړئ نو زه به څنګه لاړ شم؟ او پلیز جاړئ ما، زه به زم راځم. او مورې بس کې کنه. آمینه زو ټیکسی والا ته کله نه ولاړ دی؟ زه بچی زه خلک خو خپل لور رخصت او زه خو خپل زوی رخصتوم. تا زما اولاد زما نه جدا کې، یاد لرا ته به چېرته هم خوشحاله نه شې. راځه آمیرا. ولې رانیا تخیرې کې د رانیا ژوند د مامر سره تړلی دی، ولې ورته کوې دا کس پخیرې؟ خورې رانیا رخصت نه کړه خو زه امیر رخصتوم. زما خو دا یو زوی دی، دا پسې خو به زه مړه شم. کوم خوبونه لیدلی وما چې خپل نو اسان وسي به کلاروم. خو ما ته ښکاري چې زما کور ران شو. یاره بس هم کابې دی، هېڅ نه دي شوی امیر باندې. د خان د بار خو نه دی روان، ولې به زه راځي ملا؟ خو زما د سترګو به پنهی که نه. د شپې چې مې تر سو په ددم نه اچولې ما له خوب نه راځي. د ساري چې مې تر سو د مخ ته نه کتلی زما ورځ نه شروع کېږي. ما یوازې مه پرېږده بچي. مورې چې تاسو داسې جاړئ او داسې خبرې کوې زه به څنګه ځم؟ میرا ټیکسی بار ولاړه ده، ډېر وخت وشو، زه به دا سنبال کوم. آمین اوس به زوم کنه ټوله ورځ به دلته ولاړه یم. امیره نه امیره بچی امیره زمانه مده بچی مجاړه سما خول تاسو گولونا کینڈل لائٹ د چا کور کم کور ته نه خبر زه خپل نوی کور ته شپ شوی یم. ان کور سره مینه میرا وی ربی زما تاسو نه دا امید نو زه خو حیران یم چې ستاسو باره کې زما فیصله څنګه غلطه کېدی شي. زیده کمه دسې دلته ځان ته کېنومه لږ سات له بره ښکاره شوی وې. میلاوېدل غواړې وسره؟ هغه خو په دروغ هم ماته ونه وې چې دلته راشه. ته